د یا قربان آواز دې ټیټ کړه، رباب دې مات شه په لمانځه ولاړه یمه. د زړه له درده ټپې وایم، خلکه دا مه وایئ چې زه خوشحاله یمه. نه به ډیران کې ګلان وشي، نه به کم اصل د اصیل د یارۍ شینه. زما جانان له نخرو ډک دی، ما ته په یوه خبره سل قسمه خورینه. ما په رضا بایللی نه یې، تر ستوني ډک زړه کې دې نور نه ځایېدمه. په خوله دې هېڅ راته ونه ویل، د سترګو اوښکو دې ښکاره کړل پټ دردونه. کونډه خو نه یم چې به ژاړم، که نیستي راغله په خندا بې تېرومه. یا به زما په زړه تیاره وي، یا به د ټولې دنیا مړه وي مشالونه. په حافظه به ظلم تیر کړم، تا به ترې هیر کړم، زه به بیا پخوانی شمه. پردي ملکونه پرې جوړیږي، په پښتنو وړکیو بولۍ روانې دینه. ستا په یارۍ کې کمی نشته، زه د حالاتو مجبورۍ اخیستی یمه. د قسمتونو ویش شروع و، ما لیوني کچکول چپه نیولی ونه. په ډنډر ناس بلبل ته وایه، ګلونه زر زر به یوه خزان راځینه. مبارکي راکړئ عالمه، له تهمتونو سره یار قبوله کړمه. جانانه سم د ژمي لمر یې، د عاشقانو درته ډلې ناستې وینه. ترمنځ مغرونه دیوالونه، سپینې سپوږمۍ ته سلام کړه سلام به کړمه. د ناستې ځای دې راته ښایه، لکه سپوږمۍ به دې په سر ولاړه یمه. پرون لا دا ما لیدلي وو، نن به یې تورې زلفې چیرته باد وهینه. لکه باران یو ځلې راشه، د بیلتون باد مې لکه خاورې دوړوینه. زړګی مې ستا خبرې غواړي، لکه للمي غنم چې غواړي بارانونه. په نیمه شپه مې زړه ته راشې، د تن جامې دې ښکلوم فریاد کومه. په رڼا ورځ راکره راشه، د نیمې شپې دروازې څوک در خلاصوینه. لالیه ځه په خدای دې سپارم، زه به د خدای هیلې ساتم ناسته به یمه. د یا قربان آواز دې ټیټ که، رباب دې مات شه په لمانځه ولاړه یمه. د خپل بابا په کور به کینم، پښتو به پالم تا به خاورې ایرې کړمه. راځه چې ویش د دنیا وکړو، یو ته زما شه دنیا ټوله دې ستا شینه. که مې زیږه شړۍ په سر وي، جانانه تا به په بخملو کې ساتمه. په لالي خپله سا درنه ده، درنې کمڅۍ مې اړوي ځان غر کوینه. له موره یو مې خدای لالی کو، چې بهر ځنډ کړي زړه مې پښو ته غورځوینه. په سر دې کوم جلاد ولاړ دی، چې د زما غریب یارۍ ته نه پرېږدینه. یو له وطنه لرې کېږو، بل مو د مینې کیسې ګډې وډې دینه.
کوچۍ پنجونو کې ښایسته ده، لوړه یې ونه تور پیکی شنه یې خالونه. د غریبۍ پړونه سپک دی، که زه یې دروند په سره وم سیلۍ یې وړینه. چې راکوي نو غاړه راکړه، د ګوتو څوکې خلک ورور ته ورکوینه. چې درته ګران وي درنه مړ شه، چې ورنه تنګ وي ورته پاتې شي مینه. په تور پیکي مې یار رنځور کړو، سبا خوري زلفې پرېږدم چې مړ یې کړمه. په مخ دې اوښکی ټکی ټکی، په مخ دې اوښکې ټکی ټکی، لکه په سره ګلاب شبنم لوېدلې وینه. زما او ستا دومره تعلق و لکه د لوی سفر واړه واړه لمنځونه. ته مسافر شوې رنګ دې زیړ شو، زه د بیلتون د لاسه وچه دړه شومه. یا به دې هسې زړګی بد وي، یا به دې بل زما نښه موندلی وینه. باد مې پلو له مخه یووړ، د ډک منګي سره په ځمکه کېناستمه. یو خو مې هسې زړګی تنګ دی، ستا اړولی مخ مې ساره لنډه وینه. اشنا د لوی افغانستان یم، در سره کړي وعدې سر ته رسومه. په عذابو مې پیرزو نه یې، خاورو ته قرآن وړم امانت دې ورکومه. خوله یې په سرو وینو کې راوړه، جنۍ په یار پسې بنګړي خوړلې دینه. د زورورو زور وبشه، نن می جانان په کوڅه غلی تېرېدنه. او غېږه په لک دیدن په نیم لک، د ننني ماښام یو نیم لک شوې مینه. مور ستا ورور زما ماما ده، حق پرې زما د لور به ماته راکوینه. ادکې دا ځل مې نمبر دی، د څنګ ملګري مې درځي په قطارونه. ګل می کرلو لالی ناست و، چې ګل رالوی شو لالی تورې خاورې شونه. د کلي بر پلو ته راشه، د اوس وهلې یم ګیلې درته کومه.